کتون غالب خان شیرپوئے ما کیمرامین دا سرا یا سر دی ولاڑی ما پخر بیلا کی تاسو ته سنگ پته دا چې دلته کې سیلاب راغلی دی او دغه سیلاب ډیر ودانو ته زیان رسول دی ور سره پسلون ته زیان رسول دی کم ځای کې چې پښته شي وي هغه ځای کې نقصان نه شوی یا پنن روز باندې د زنګو پل چې جوړ شوی دی نو دغه ځای کې کوم زنګو چې لګیدلې و شل 15000 روپے روز باغه پیدا کوله نن دا پل پیدا چې کم دی هغه عوامو ته ملاویږي د دې وجه زه دا بیانوم چې یو اخل سړی سملې ته ولېږي ناغه سره به د قام پی کری خو چې نه اخل ولېږي ناغه سره به د ځان پی کری نو دغه ارس د سکندر شرپو په وجه باندې چې نن دې خلکا د ډیر نقصاناتو نه بچو خدا خربیلا دغه کې جیندې دی دغه جیندیو بچ کم دی دغه پلو نه دی خوروختې دی سد خور چې کم دی خلکو خرڅې کړې دي سد ایریګیشن په ایما باندې خرڅې شوې دي سد هغه خور دوی روړي د کورونو ډکونه پکړي ځکه چې دی به سومره لوی ډکون کیږي چې دا دی تراخي جی نن دا هغه نقصانات هم چې کم دی اومدا خلک زغمي دوی خګوري چې دغه ځای نه خور وروتله او هغه خورونه خور خلک وړي پټرالو کې او دوی ورته په بقو بقو ګوري داغه بخو بخو کتو د وجه نه یوازې دا د ارشاد لا په کور کې مونږ ولاړو دا را پری وتري درې کسب کې سخت جو بل شوی دی الارش ته بوتلی مزید هم چې کم دي کورونو ته خطر ده دا کم کورونه چې تاسو وینې نو دې ته خطر ده په دې دوران کې چون کې دا د پړانګو تانې په حدود کې دي نو مونږ د پرونه داسې د پړانګ پولیس چې کم دي هغه پکې پیش پیش وینو نو ستاینه کو چې یو سړی کار کوي یو سړی په داسې ټیم کې خلکو لا دا درسېل ورشي چونکہ دا قدرتی اپت دی ددی مخنیول دار چاکار نه دی خو دا ضرور دا چې ددی دا پار پن منظور شوی دی او هغه پن څه شو دا یو خیران خون خبره اس چو مسعود خان پړنګ د تانه ته اوس نه ہوتا اینات اس چو دی ستاروف مختاج نه دی زنګ دی 400 کې ډیر زیات خدمات دی بیا پتنګی تحصیل باندې د خلکو وسره ډیر به خد لګو دی راغلی دغه موقع باندې غواړم چې لومبی د دوی سره خبر وکم مسعود خان سوی نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د پلانګ زیات آبادی شي کم نه خدا سین په غاړه باندې دا بل ځا چې سمرا باران شروع دی مونږ باندې ټکو ګردو چې کم دی کې وره خېږي خلکو ته آگاهي ورکو چې د اوبو غاړه ته یا چې چا آبادی د هغه نقل مکانی وکې بیا هم د شپې دا پی خراغله د شپې 2:30 بجې سار څنګه رپورټ شوی دی مونږ راغلی او پولیس راغلی دی مکیلا خلک راغلی دی درې کسان پکې جو بل دي دغه سي زناور چې کوم دی پکې هلاک شوی دي او دا آبادی چې کوم دا بالکل تباہ شوی دره غوځېدلې ده مونږ مزید هم د خلکو ته وایو چې د سین په غاړه یا اوبو کې مخلق زه او چې چا آبادی نه غین دي نه نقل مکانیو کې سټې مم کې دي چې اوبو زیات شي او نور نقصان نه شي سچو سه مزید څه اطلاعات شته او مزید خدا دی چې لګي لګي وبس یې واقع کی اوس بیا مونږ په دې باندې ګرځو په د جندي په غاړه باندې نو نن سارا سی وب واپس را روان دي زیاتی کی بیګه په کمی اوس بیا زیاتی کی مونږ خلکو ته بیا ماګاهي ورکو چې رسین په غاړه سمرا بادي دا یا خلک دی پسلونه دی نو دې محفوظ مقامات ته منتقل شي داسې چې څنور ودانې خو نه دی پریو ان تعالی رپورټ شو دی هم بیا مونږ خلکو سره لګیا یو په لوټ فګر یا مونږ خلکو ته ویل دي چې را بای 50 رسو دغه نو هغه پوری مونږ ته دارا کوي صحیح ډیر مننه کتون کو دا ارشاد ماما دی ارشاد ماما یو ډیر نیک انسان دی خو اکثر د امتحان نه چکم دی نو دغه نیک خلک را تیریږي او داغه پکې درې کس چکم دی سه جوبل شوی دی زناور چکم دی هغه پکې هم صورت حال څه دی بد دوی نه معلومو مړ دي ښه دا د اوب چې کم دي دا دی ځای کې دا کمی اوبه ولاړې دي د اوبه لاندې راغلي دي او دا ځای کې نولې دي او دوی ته ښه پته وه چې شاته مې اوبه ولاړې دي مرګ مې شاته ولاړ دی خو بیګام بیا هم دوی دلته کې شپه کوله برخال زه د خلکو ته دا وایم چې سر خیاتی نو ټوپې ډېرې نو لخازه لږ د ځان سره خو کې ځان سره خو کې چې د اوبو په مینس کې چې کوم دي سبا د په ژوند کې بچي وي بیا بچو پسې جاړې نو هغه نه خدار چې د کورونا اوس خالی کې تر کمه چې د اوبو نی ولاړې اوبو د چا خاطر نه کوي سو خوم زیاتې دي شي تاسو کورون تراتلې شي او خو تاسو د حکومت په تمه نو دا غوړ مانګی دي غوړې سره بدغه راضي او تصویر ټاکو تصویر هغه شانتي په تصویرونو باندې مسلې نه خل کیږي
دا وزیران ممرازی دا ایم پیگان ممرازی پرون پا کیا یا منی چی کم دیو پرون پا کی سابقه شو او دا دای خلکو نم دیری گلیری چی ٹک کاری اونکو یا دا صدریا پول چی کم دی خدای دی کی چی بخال چی پا وو کالو که اغا جوڑن شو نزا دا اللہ نمی دا اغا سوال لی چی خدایا پا دی حکومت که سیلاب مراولی پا دی حکومت که دا خلک دیر غریبانان دی دا گرانی را نیولی دی دا دوی وست نیش دا دوی زکا ارزان زیتا سوچ کردی دا سندورو پا غاڑه کورونا غستی دی ارشاد ماما بیگا سر ٹیم که دا درزو شو دا جی دوانی میا پاوکم دره بجه باوی ارشاد ماما رازی دا دا اللہ یو دا غدی سو کسا پاکستان دا غدی لما پاکی جی دو کسان دی یو ملما دی یو مزوی دی یو ملمسی دی درے کسان دی درے والے پی خورا سپتال توری دی او واگانی پاکی بلی دا غی بار پرتی دا سو گوری جی یو مو گردو لی دو دا غی بار پرتی بچی موس رئی مگ اس درک دلی کی بغیر دا اللہ نس رئینا بس اللہ بس را دی او کندی خلقو چند دا خدای دا ہویا رئی دل خوب بایی کنی اس درک ام دلی گی اللہ بیاد کلی خلق راغلی دی بس بجی جی ډیر خلق راغلی ډیر خلق الله دې خلق سره ډیر خو کی دو برخه دی وسه لو کی سو برخه با سره کړي زما بچی خو نه رسته دې خلق رسته دي ډیر خې با سره کړي زکه چې شپه په 3 بجې خلق خوبو نه کوي احوال خلق را من دی والی جی مار دوله ما شوب نو سیمې پلا په کې پروت هم اسپاټال ته وړي پلا رم اسپاټال ته وړي مل مر اغلو اغه زخمی اسپاټال ته په خورته موړي تو بس بغیر دل له بس درک نه لګی کار روزگار به شاید هم استاسو من مزدوری کو جی سوداګری واګه نه خلو خرڅو هغه په کمړې شو دا غی بار پرتی جی اوس په تاسو غوري شاید ما متاو قتل دل توبو ولاړی دی دا خوره خطرناک دا جی دا وبد ډیر وخت نه بتلی او راتلی خود دا د دې د سنگ چې مرګری وی کنه چې دا زه وړې نو دا دغه د سین غاله سیب نو چې خلکو خوره یو نه بدغه تر وړې چې خلکو خوره نور دلته بونه راتلی ډیر سی لابونه راغلی جی خو دلته بونه راغلی دا چې د مسلمانانو خوره یوړه نو هغه بر ډیر شوي نو بعد دلته رالی نو د خلکو ته وی جوړه شو ارشاد به مستا موبایل نمبر شته 0312 0312 99 74 160 دا دوی نمبر دی مشر دي سره م تاسو والد صاحب تاسو نمبر سره 0317 1649 321 تاسو ټیم کې دغه ټیم کې چرته وې یار زبر پنجاب کوم ز سار راغلی ها ز خپل ما ته 4 بجې تلو شو ز خپل رااله ها سوداګری تاسو کوي ز دې الته کې کار کوم مد اړی موړی دا ما د غاړی موړی دا جی پر دې دا د یو بل نه من اخلو لکه خین په لاو کار به کوي ما د کارو نه خرڅ کی بس د پیسو لره غلو ما ورو خو دغه مې یو سپه ته خو مسالې نه ته شو قدم الله بخیر ما چې برګری وا د وړه دغه مردارې فرستی دنیا د چا د مخه باندې چې مړ دی واګان مړ دی چې سره یا دې دوه به ډېر الله دې بچی بچ کا ها الحمدلله الله دې وسی بچ کا بس شکر الحمدلله دا دا الله فضل دې او د دې خلکو برکتونو چې ټول د شپې مال دا جمعه دا خدمت دواګان دا ټول غلو او زما دا بچو سره الله بچ کړي دوی بچ کړي سو هاي تاسو پته مو بس مو خدا وای چې ارشاد مو ډیر غریب سره دی حکومت نم دا خواست دی او عوامو نم چې د سره پوره پوره امداد وشي او راشي ولو کینی وسره دل ډاډ کیده نو ورکه ځکه چې د چاملا استغوان پرې پړانګو کې پرې شهید کې ډیر خدمت لري خلکو کړي لري ډیر بے بها خسړي لري مونږ ټول کلی په دمانه خپي او داس یو چې لکه بس خپل پلار رور عزیز تربور داسې پی مړ یو پی جی صحیح خا کتونکو د دې قام وی خدمت کړي خو بیګا ورته دې قام خپل مینا خو دل د چټول ول په یو خیر سر راغلو او په دغه سکندونه کې خپلې مدد اپ چې کم دی دلته کې خو چیرې سکی را رسی نو د پن کړي به دلته کې خو بل دغه مشر سنگ یې خی خیر دې بالکل تاسو دې زه او جی زما دې پړاو سو ارشاد ما مبارک یاره ارشاد ما خو زمون د دې ټول سر تاج دی او ټول په چې کم نه خو پورا دردمن دي خو شکر په دی واسه چې خدای پاک دې لکانو سر ته خیر بیا کړو کنه او په هر حال کې صبر او شکر نو بس موږ به دعا ورته کوو خدای خلک چې خور وړي او تاسو ورته ګوره نو نه هغه نقصان دی دې باندې سوي دا هو بس
خدا بند یانو دم ظلم خدا خدا دے ٹول انسانیت قتل دے چاچے دا کار کڑے چا رو نے کڑے دی دکا چوس خدا ہو آ ہر ویلے نرا پدی کہ ہوس بوڑھا گان دی معشومان دی زنانری او بوڑھے گان ری بیماران دی او ایک دم پا دس سیلاب راشی چھ بیا در سر حل نوی دا پس وجا چھ یو زمار یو دو مر لے زیاد شی او دا دا شکارو کم و دا رو کم نا لکا دا دیر لو انتہائی ظلم شوی ری چھ دا رو نشی بیری او بل دار چھ حکومت لدا پا کار دی چھ کل دا کارو کم چھ خام خای یو میا شر لو دی با دی یو سر وی دا سر کولا یو چکر وو او دے خپل خرچے اغا دغه خیال ساتل خپل تنخواہ کتون کو اگریگیشن محکمہ چرتا کی وی پدی ڈمبرا شو تصویر و باسی خو چری پدی صوبہ کی حکومت وی نو دا اگریگیشن والا کورتا لیگلو یا پاوالات کی بندولو حکومت شته دینا ز خیران مجدی باوجود د دې خلکو حکومت وی نو دا د قام سره زیاتې کی دی قام سره دا کتون کو دا ارشاد ماما اگر کور د تخیمه زبردستی حکومت چې کم دی اوس اصلیت خیمه ځکه چې دوی په وجه دوی پیما باندې دی ریګیشن والا دا خوره خرڅه کړی دا سروي چې کم دی دا مړ شو دا د پریکټیکلی خایو ارشاد ماما ته دا وایم چې زموږ دا ویډیو سو ګوري دا سروي و اس ډیر سروي و راځي ښه د دینه والا پاک تعالی ډیر صدر کی او خدای دې هغه خلک ټیکی خایو یو چې کم دی نو یوې تینا غرزول دا یو ساروی آغا یو دو دری سلور خا یو گوری جی دا ساروی دی دا گوری خا دا وسر بچی دی بلکل دا روال وسر وال بچیم دی وسر سیده دی لبیام پوٹچ کو رازو دا کتون کو دا دا کلی چې کم دی دا ټول غیر محفوظ لري ها دې کلی والا ته زما دا خواس وی چې نه تاسو انتظامیه خبرې چې سیلاب راځي نه تاسو انتظامیه خبرې چې اوبر راځي لخوا تاسو خپل احتیاط کوي او په سر عمراله نو دا د ارشاد ماما په سر اوس راغلی دا هغه بیزغمی او تاسو وای چې حکومتونه یادا ګورو مخکې زو مونږ سره اوسئ.